अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद लरम चटोल मरगरी बरोख जोड़िए दोस्तानो यो वीडियो में कड़े वा सोशल मीडिया मरगरो द पारा चेहरा जमंग द सोशल मीडिया मरगरी पखपलो के पचागड़ दी आ उखपल मसाइल या द योबल न द मख के दो द पारा योबल बाने बुख्तानुना आओ अगी पसे खबरें कोल आओ द अगी द बीजत यो खबर हम न प्रीक दी हो मरगरो बीजत ने हम की गी आओ दगा पके शुरू है नो बागी बारे से मरगरो फोन न राग ले चेहरा दादा से खबर न दा यादा से न दा माँ चे कम वीडियो कड़े वा दागी मकसद दाओ ची अवल खोबा पर सोशल मीडिया बांधे यो बल पसी खबरें की दे चेहरा द पैसे हुआ हले अलीब खान दजनाना पैसे हुआ हले आओ जीशान आओ काशिप द इमरान दीवाना पैसे हुआ खले इमरान दीवाना ले पैसे रागली पागा पैसों बाने द खेट आवाज़ वाले दारंग नूरे खबरे हम डेरे के दिले द खलको द इज्जत पोरे खबर लाना चिकाशिप रोर चिकम दे अगी द यो तोर सरी बीजती कड़े वा वाकी सर इस्लामाबाद के मिले उशिवियो नो द काशिप ते कुरान लास की लुरी वो दी जिने दमा खोर न दबेलो बिया में उसे जिना न दकड़े जे काशिप पे कुरान लास की खुद जब खपल खपल खून काशिप तो वर बगम परन खबरी वी नु पहागी वा ने मा उसो खबर इस्ता सु मखे तके खुद और रिक्वेस्ट में उकड़लो छि तासु कोशिश कई छि दा के सम ला खबर प्रे गे दे द पाकिस्तान दे पाव कई द पाकिस्तान यो खत तस्वीर पेश कई او مونږ چې دا کم څه پیش کوو نو د یو څو سبسکرایبرز د پاره یا د یو څو لایکونو د پاره مونږ د بل سړی بیزتی کوو او کې دې شي هغه کې دا کار نه وینو مونږه هغه سره سره د الله هم ګناګاری ګو بیا دا خبرې په مزه مزه ډېر مخ کې لاړې صدر اکبر خان صاحب چې یو پر امن سره دی ټول عمر لا د پولیس د پاره د عوامو د پاره او ډیر ښه आवाज غي اوچت کړو که کم ځای کې د هغې نه غلطي شوې ده د غربۍ د تانې حواله سره خبره کوم نو هغې بیا په خپل معافي هم غوښته ده چې زه په دې خبره باندې ملامت یم او زه معافي غواړم ما تحقیق ډیر نو کړو ما دا یو قدم اوچت کړلو کاشف خان هغې په د خپل علاقې نه صدر محترم راوزی او هغه چې کله په روډ باندې را رواني نو په هغه باندې فایرینګ وشي د یو موټر سایکل والا طرف نه او د هغه د ګاډي سوئچ بورډ او شیشي ولګي او شیشي ماتې شي د هغه نه بعد صدر صاحب چې کوم دی نو هغه راشي او په رپورټ چې کوم دی هغه په کاشف سے باندې وکي کاشف سے وی جزا په دې ټیم باندې سواد کوم پولیس والا زما کور ترا لودا پولیس ته زویم چې تاسو رپورټ هغه سره ګن پرمیشن وکړي لږ معلومات وکړي کله تاسو زما په کور راځي چا په وه دا صدر اکبر د خلی خبره را چې تماچې باندې لیسنس نمبر دا کې سم نو دا اول چې کله مسله و نو صرف تهمتونو پورې خبره و بیا د تهمتونو نه د پښتنو خويندو مندو لوپټو ته خبره ورسېده کانزلو ته ورسېده بیا د کانزلو نه بعد د خبره چې کوم ده هغه نورو خبرو ته لاړه زب په دې ویډیو کې ونکړې شم بیا د هغه نه خبره لاړه لډستا نو خدا نه خواسته تر اوسه پورې ډس خوشلو ای په یارې وشولې خلک پکې جیلونو ته لاړه جان حبیب صاحب پکې جیل ته لاړلو نور داسې ای په یارې پکې وشولې کاشف باندې ای په یارې وشولو ډزې پکې وشولې د کاډو شي پکې ماتې شوې خدا نا خواستہ کپدی کې داسې څه قسم لا جنگ جګړه راشي یا خدا نا خواستہ څوک پکې زخمی شي خوک شي نو دا یو نو هم ناراضي نو دا تمام عمر سوشل میډیا دا مرګرو نه مونږ ډیر لګ یو مونږ ډیر په دې سوسایټي کې ډیر کم یو نو زه تاسو ته یو وړو کې یوټیوبر سوال کوم ریکوست کوم چې د دې شي نه تاسو منی شي سوک بکې مړ شي سوک بخوک شي دشمنو ته به دا خبره لاړه شي
او بیا با مونتا لاستا هی سمرانشی سوای د ملامتیانا سوای د ندامتنا نزا تاسو ټولو ته ریکوست کوم چې په پاکستان کې یو بدامنې هوا راغلې ده زمونږ په پولیس والا باندې ډزې کیږي زمونږه په پیښور کې ټارګټ کلینګ وشولو د پولیو په ټیمونو باندې حمله وشولې پرون په کسٹم په پولیس باندې اټیک وشولو په هغه کې کسٹم آفیسرز او پولیس شهیدان شول نور هم داسې مسائل روان دي نو زه د ټولو ملګرو نه دا سوال کوم راځئ چې را یو شو د خپل ملک دفاع وکړو د پولیس دفاع وکړو د خپلو خویندو میندو تورسرو دفاع وکړو او یو ښه کردار ادا کړو نور تاسو زما نه ښه پوهیږئ زما دا وړې خبرې که تاسو ته ښې لګېدلې وي نو زه ملګرو ته دا ریکویسټ کوم چې زما چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ او د بیل آیکن دباو کړئ انشاءالله د دې نه به ښې ښې ویډیو سره حاضریږو د دې نه به ښه ښه ویډیو باندې کار کوو ډیره مننه ډیره شکریہ السلام